ګران کتونکو د نیوز خال ټیم نن د ناظم خالوان اخندزاده صاحب تقویم حجرې ته راغلی دی او دا به د هغو نه دا کوشچن کوي کوم چې د خال ټول عوام په خپل ذکر لري چې د بجلۍ کومه مسله ده او دا نه حل کېدونکې مسله ګڼل کېږي د خال مسله. نو د دې په اړه سره هم د ناظم صاحب نه تپوس کو چې د دې وخت سره بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مهرباني یاره لکه څنګه چې تاسو ټولو ته معلومه ده چې دا لوډشډنګ چې کوم دی دا په دې ټول ملک کې دی په ټول پاکستان کې دی خو بیا زموږ په دې غریب ولس کې خصوصا په دې دیر کې او په دې علاقه کې چې د ګریډ سټیشن ډېر کمې دی انتہائی او بجلی هم ډېره کمه ده او بیا خصوصا زموږ د حلقې چې تاسو تپوس وکړو د خال د طرفو دلته موږ د هغه ګریډ نه یو چې ډېر کمزور ګریډ دی په ټول ملکن ډویژن کې بیا باندې 66 کې وی ګریډ سټیشن دی او یو زموږ خواته 132 کې وی ګریډ سټیشن دی. زموږ ان شاء الله تعالی په دې سلسله کې به اعلی دا کمی پوره شي چې زموږ یو فیډر چې کم دی د دې نه راوځي د خیر سره ان شاء الله هغه چې کم دی نو په هغه باندې کار شروع دی او ډېر زر تر زره به د اختر نه وروسته ان شاء الله په هغه باندې کار شروع شي او دا ټولې ګیلې به د هغې سره ختم شي. په دې لړ کې موږ نن هم چې کم دی واپډا والا مشران نه غوښتلي وو ایس ډی او هغه سپورټنټان وو او منتخب نمائندگان سره ټول ناست وو او د کلي مشران هم ناست وو او هغې موږ ډېره غم غوسه او د هغې اظهار پرې وکړو چې یاره تاسو زموږ سره زیاتی کوئ او هغوی خپلې مجبورۍ هم بیان کړې او لوډ ډېر زیات شوی دی ځکه لکه په بوزه کې دا چې کورونو کې زیات خلک نه کینی او د بجلی استعمال دونه نه لکه هر سړی د پکو استعمال ډېر زیات شي د فریجونو ډېر زیات شي نو موږ ته دا ټولې خبرې وکړې چې یاره واورې خرڅېږي بازارونو کې شته په ګاډو کې غټو غټو ټرکونو کې راځي او زموږ واړه واړه فریجونه کار نه کوي نو هغه خپلې مجبورۍ هم پیش کړې او یو شیډول یې جوړ کړو د اډو په شکل کې چې کوم دی بجلی به ترسیل به کیږي د علاقه کې عرب معنی مطلب چې خلک متفق شو او ان شاء الله تعالی د ولټیج د خکوالی موږ ته مطلب چې برپور یقین دی هنیه مو ورا کړه زر به ان شاء الله د اختر نه مستو د مسله حل شي ان شاء الله تعالی. ډیر مهرباني شکریا.